أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نانانه فيديو بلاغ په پښتو کې سیدا هغه مهمه وجه شته چې خو دې تاسو ته بیانول نه غواړم. نن مزه ان شاء الله د موټر سایکل نمبر پلیټ درې میاشتې پس راځي. تقریبا د دې ماته کاري ټایم پوره شوی دی. موږ د تیرې ځله د بل موټر سایکل اخلو ځوږ په 100 روپۍ اخستې پتنلې چې نن بس حسابي 200 باندې 400 باندې سیدا موټر سایکل جګه خپل اوریجنل نمبر پلیټ ان شاء الله زما سره او زما له یوټیوب دا چینل سبسکرایب کړئ فار مور ویډیوز صحیح نه دا غپ لګول ملګرو دا وینه دا تارونه رو رخکارې دي کنه خیال دی دا دا واړه ونی شي د دې بس سوق زموري رو را ها نو کیدیش زلال شه مودرې مبارک سره کمپلینټ رجستر کوم صحیح دا یو دقه دې تار کار دې راشه دا وینا نا سونه چې ته کا واړه دي شیراله ډایرک پینې وړي زول نه وړم لاس ان شاء الله دا په پکې مې شو ته دې دا خبره پکې مې شو ته دا او بیا غ پلا کاو او دا او ایکسایز جن ان اکاډکس دفتر ملګرو دریم یشتي باندې معلومات وکړه ها ځنه یو وای پینځه کال بس بل وای دې میاشتې باندې ټیک تا زه چې سکی دې پایګي به خیر ښه درې میاشتې باندې وکړه معلومات دا د ناکارډکس او ایکسرسایز دفتر دی صحیح ده مګر دا د لایسنس هغه صحیح ده که لایسنس مینشن چې جوړوي دي دفتر ته راځي او لایسنس به جوړوي زما به انشاءالله یو هفته پس پرنچ انشاءالله صحیح ده ملګرو زمانه 1050 روپۍ واغه سي صحیح ده او د لایسنس تا د غیر او یو چټ غوند غیر کو دي نه پس تا لایسنس پرنچ صحیح ده نو بیا به سر ګور انشاءالله ان صحیح ده نو واسه جو ملګرو دا وا په دفتر سره خلې ما سیدا ملګرو د خیر سره پور تر ور رسیدم سیدا زه د وته په سکارو با او وشو سا د دې ویلې هدا الله پاک احسان سیدا زه دلې الله موټر سایکل په معنا دا موټر سایکل د نمبر پلیټ به حساب سره اول ته زما د لایسنس حساب پکې وشو لایسنس په ول نه چل چې داخله کې 270 به درنالي هغه نه پس پکې بیا ټرایل چې 270 دې ماته خري بیا په دریم ځلې 1050 زه کار یانې دا بچی چرته دي دا دوره بچی چرته دي صحیح ده دا می ګټو لا راوړل را ورا دا وای یو الو کټه را کرا و چې دوله د خیر سره روان دي وس په ټیک ټاک ان شاء الله ها نو پالې را کو 15-20 روز کو ان شاء الله زما لایسنس پرنچ یا بدل اټم نو په پیسې پاتم صحیح ده او پاتې دا وډا خبر شو غوې درخواست په ولي ولي دا عزت تاسو ته سخ کارم زما په یو وینا کار کی درخواست پکې ته پوه شو پنګ نو دا دوايانه وی دا پیسې می سې به ملګرو زما سره اوسې گئی سې دا ډوړې می نه خپلې پنګ چه بس کول غاړي مانځل بدل غاړي رزق پخړ غاړي صحیح دا پنګ ملګرو د خیر سره ټایم دی د ډوړې نو تاسو به وایې چې د غارمې ډوړې دا او ته ولې دا کړې صحیح دا په غارمې ډوړې کې اوسې کې نس کې خو بار حال زنا جوړې م بده وځي صحیح دا څنګه نه جوړم دا مرې مې ټوخ ټوخ کوي مرې مې دړ کوي ولي چپکوا نو بدی وځي صحیح دا بیا به تاسو وایي چې دا خو دې ټوړې ته نه ته چیس کې ها پنګ زه بدی وځي چیس کم او دا ټوړې کرم چې لا کومه مطلب دا دې نو ما ټریټمنټ په خپل وشي صحیح دا ډاکټرانو بابو چې پښنه زما نو بسم الله الرحمن الرحیم پنګ بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو دې ته ویل شي نو نو دا وایي
دی والا درهم نه مړه وای بسم الله الرحمن الرحیم. ملګرو دې ته بس اوبه واچو صحیح ده. دې طریقه کار دی چې کار دی که نه چې دې ته بس پانی دا دې ته به اوبه اچول غواړي ضروري. بسم الله الرحمن الرحیم. احب الوفاء بشتى الصور أحب الوفي الأمين الأغرى فأهل الوفاء كلون السحاب وحسن الربيع ملګرو دا بوټی به نه وچ شوی دی صحیح ده. څنګه وچ شوی ده لوکاټ صحیح ده وچول سا د وحی د وینو د وایي دې څه ویلی شي د وینو د وایي صحیح ده. دلته هم صحیح صاحب مې صاحب وچېدو له راغلي وی نو نو احساس کرم بوټی وچېدو له دې شي راځي نو په عین موقع والا بیا څه کوی علاج ولا کوی صحیح ده. او کنه صحیح ده دې ته به لږې لږې اوبه واچوی. او بس ملګرو نننۍ ولاګ به دیزي به ختمېږي انشاءالله. مالا راکړه اجازت د الله په امان. فوق رأس الجبال وفوق الروابي وعند القمر